In the name of Almighty Allah, gracious, compassionate, I would like to greet you all with Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amirunat Sabiriyum da silk letrapa tool lidunko redunko ta salamuna ihtiramat rundukum padehelachi the jun patul charaki babari alias. Today is our second lesson, so that's why we will move a little further. Nazmug doham razda no padaga wajibani be inshallah yotso udandizu. In the previous lesson, we talk about the English alphabets. Patir dars ke mung the English pa alif ba bani khabari okri, and we said that we have 26 letters in all. Shpagish turilaru divided into two categories: vowel and consonant. Dobar khabani wishila shwidi chi vowel dio consonant. بیا مونږ په دې خبره وکړه چې vowel هغه letters دي چې هغه आवाज لرونکي دي. A, E, I, O, U, and the remainings are consonant. دوهم مونږ په دې باندې خبره وکړه چې how they are pronounced. څنګه ویل کیږي. So we said that مونږ ویل دا څنګه ویل کیږي نو زه وایم تاسو مې په تکرار کړئ. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z or Z. Capital in small. لوی او کوچنی. مونږ ویلو چې لوی چې دی هغه په درې کرښو کې لیکل کېږي او کوچنی چې دی هغه په مختلفو لیکل کېږي او دغه یې بڼه ده A, B, C, D یا A and A. A لوی او A ورکوټی، B لوی او B ورکوټی ترځي یا زیډه پورې چې دغه یې دواړه بڼې لیکل شوي. ټول لوی توري په بارانو درې کرښو کې لیکل کېږي او کوچني توري په مختلفو کرښو کې لیکل کېږي. Now we are coming to how are they used for Pashto letters. د پښتو تورو لپاره دغه انګلیسي توري څنګه استعمالېږي. So we have them like these. A د الف لپاره یا د عین لپاره په کار راځي. B د ب لپاره استعمالېږي. C د سین لپاره. D د دال او د ډال لپاره. E د الف لپاره، ی لپاره، عین لپاره. F د ف لپاره. G د کاپ لپاره. H د ه لپاره یا دو چشم ه لپاره. I د ی لپاره. M د میم لپاره. I د ی لپاره. J د جیم لپاره. K د کاپ لپاره. L د لام لپاره. M د میم لپاره. N د نون لپاره. N د نون لپاره. O د واو لپاره. P د پ لپاره. Q قاف. R ر S سین. T ت او ت. U یا T د تو لپاره هم په کار راوړل کېږي. U د عین او واو لپاره. V د واو لپاره. W د واو لپاره. X د X یا Z لپاره. Y د ی لپاره. Z د ز لپاره. Z لپاره. زوات لپاره او زوی لپاره. C چې کله یو ځای راشي چې اواز ورکوي. ډبل ای چې کله راشي دا ی ساوند ورکوي. K چې کله راشي دا خ اواز ورکوي. ډبل او د واو لپاره استعمالېږي. او هم د واو لپاره استعمالېږي. ډبل او هم د واو لپاره استعمالېږي. او د عین لپاره هم استعمالېږي لکه عمر. CH د شین لپاره استعمالېږي. GH د غین لپاره استعمالېږي او PH د ف لپاره په کار وړل کېږي. دغه شان استعمالېږي د دغه تورو لپاره. beginner 1 د beginner 1 نه مونږ یو څه الفاظ یا لغات لرو. دغه ما پسې تکرار کوي. cupboard, door, arm, shirt, eye, key, newspaper, pocket, baby, shop, window, picture, wheel, finger, ear, tick, foot, doll, mouth, house. cupboard مانا الماری. door دروازه. arm عام یا arm مت یا څنګل. shirt کمیس.
آی سترګه، ځینې خلک وایي ای، دا غلط دی. آی سترګه. کی کلی. نیوز پیپر اخبار. پاکټ جیب یا جوب. بیبی ماشوم. شاپ دکان. وینډو کړکۍ یا روسۍ. پکچر عکس. ویل پایا یا ټایر. فنگر ګوته. ایر غوږ. ټک د نښې نشان، د صحیح نښې نشان. فوت پښه یا اخپا. ډول نینځکه یا ګوډۍ، یا څوک ته نینځکه وایي څوک ته نانځکه وایي یا ګوډۍ. ماوت خوله. هاوس کور. د نن لپاره دغه بسنه کوي، که ژوند نو په راتلونکي درس کې به بیا سره وینو. یو ښه د باد او پرمختللي افغانستان په هیله. تر بیا ښې چارې د الله په امان.